شروع کوم په نوم د الله چې بخون کې مهربان دی قدرمنو کتونکو زیم ستاسو رور ستاسو قربا حماد یوسفزئی نن موږ سره داسې یو شخصیت راغلی دی چې هغه د ستارک مختاج نه دی خو د پنجپیر کلی سره یې تعلق دی او د شیخ القرآن مولانا محمد طاهر پنجپیری د هغه کشر پرزن دی او یو ښکلی لیکوال دی او سینیئر صحافی هم دی موږ ورته په خپل پروګرام کې او په دې خپل سټوډیو کې هرکلی وو ډېر مهرباني شکریه قدرمنو کتونکو حماد حسن چې په پاکستان کې په ټاپ 10 صحافیانو کې د نوم دی او د دو چې کوم لیک دی د دو د قلم نه چې کوم کالمونه شایع شوي دي نو هغه په نیشنل لیول په انټرنیشنل لیول هغه په ملټیپل لینګویجز کې چې کوم دی نو شایع شوي دي نو دی د داد مستحق دي او دغه شان صحافیان الله تعالی دې موږ له چې کوم دی د ملک لرا کی نو ان شاء الله تعالی زموږ د ملک کې به د غریب چې کوم اواز نو هغه په یو ښکلی انداز باندې د صحافیان حضرات پورته کوي قدرمنو کتونکو د حماد حسن صاحب نه به موږ پوښتنې کوو د موجوده سیاسي چې کوم حالات په ملک کې روان دي دی به په خپله تجزیه ورکړي چې دا کم حالات روان دي د تیرو دریو درې نیمو کالو نه د پاکستان تحریک انصاف چې کوم حکومت ته او دی کومې وعدې کړې وې د قوم سره نو هغه وعدو کې دی کامیاب نه شو او چې کوم سیاسي د حالات او مهنګایي روانه ده په هغې باندې ستاسو څه تجزیه ده چې دی ولې کامیاب نه شو ډیره مهرباني حماد ډیره شکریه زما ډیر وخت نه خواهش شو چې راشم تاسو سره هم کینم زما دپاره د ډیره فخر خبره ده چې زما د علاقې د صوابۍ ډسټرکټ زمونږ کار سره پہچان شي خو زمونږ بنیادی تعارف صوابۍ ده نو زما دپاره دا ډیره د خوشحالۍ خبره ده چې په صوابۍ کې ستاسو غوندې ینګ هلکان مخې ته راځي او په میډیا کې کار کوي او دغه د مستقبل امید هم دی په دې حوالې سره ځکه چې دې ملک ته چې څومره نقصانات رسېدلي دي نو په هغې کې یو غټ نقصان دا هم دی چې زمونږ میډیا په دروغو په لارو باندې روانه شوې ده او حقایق او رښتیا مخې ته راتلل یا بند کړي شوي دي یا چا کې توان نه و چې د هغې جبر مخې نیولې وه خبره دا ده چې تاسو دا سوال وکړو چې د پی ټی آی موجوده حکومت او د دې ملک مسایل د دې ملک مسائل تاسو ګورئ ما خو په مسلسل کنټینیوسلی ولیکل چې د دې ملک مسائل اقتصادي صرف نه دي چې ګنې یاره موږ ته مهنګایي مخې ته راغله موږ معیشت تباه شو زموږ کاروبارونه تباه شو بلکې د دې ملک مسائل ډیر زیات دي او هغې د دې مسائلو جړ بنیادي طور دا دی چې د آئین او د قانون سربلندي په دې ملک کې نشته آئین او قانون کډنیپ کړی شوی دی او په هغې باندې د سکوتونو د څه خلکو قبضې دي او د هغې په وجه باندې نه زموږ جمهوریت په مخ کې ځي نه زموږ پارلیمان په مخ کې ځي او چې کله دا سیزونه په مخ کې باندې نه ځي او آئین او قانون یو ملک کې کډنیپ شي او کله د هغه د جبر د لاندې راشي نو په هغه ملک کې معاشي صورت حال او توقع هیڅوک دا نشي ساتلی چې هغه ځای کې به معاشي صورت حال ښه شي موږ به لا ملکونو مثال ورکولی شو افریقن کنټریز دي زموږ په ایشیا کې هم داسې شوي دي کم ځای کې چې امریتونه او جبر مخې ته راغلی دي د هغه ځای اقتصادي او معاشي صورت حال هم تباه شوی دی یو بله خبره دا ده چې تاسو د پی ټی آی تپوس وکړو نو په 2011 کې چې کله عمران خان لانچ کړی شو د لاهور د جلسې نه پس نو دا عمران خان خو د 1996 نه د پاکستان تحریک انصاف جوړ کړی وو نو دا منځ کې چې کوم 15 کاله تیر شو نو په دې کې د دول خپل پاپولریټی نه اگین کړی مطلب دا دی چې د پارټي جوړه کړې وه څنګه چې بټو صاحب پارټي جوړه کړه او لږ وخت پس چې کوم د پیپلس پارټي د ملک یو لوی قوتو سیاسي قوتو دغسې نواز شریف چې کله رابیل شو هغه خپل مسلم لیگ جوړ کړ نو هغه هم لږ وخت پس یو سیاسي قوتو
نو بیا د د په منس کې او د 1996 او د 2011 په منس کې دا 15 کال غیب اول راغې به حیثیت یو سیاسي طالب علم زه تاسو کوم چې دا 15 کال د خلک چارته کم چې عمران خان سره روستو شو د دې په شابان د قوتونو سو خفیا قوتونو سو استابلیشمنت تیار سره ورته موږ وو هغه یو هغه دا د دې لپاره اوکلل چې په دې ملک جمهوریت قوت او زمونږه پارلیمان کمزوري کی او هغه سیو شو د اغینه پس چې کله دې په ګورنمنت کې راتون د اغینه مخ کې په کنټینر باندې په اسلام آباد کې ودرې زده عمران خان د سیاسي طاقت نه انکار نکوم یقینا چې هغه سره یو لاټ موجود دی په دې ملک کې هغه سره خلک موجود دی خو د اغې خلکو سره چې کوم طریقه او شو د اغې چې کوم ډایریکشن اغې په کوم دغه باندې موټیویټ کړی شو چې موږ په دې ملک کې دا کوو چې کله په اقتدار کې راغنو بیا دې ملک سره سو شو تاسو وګورئ زمونږ آئین او قانون چرته دی زمونږ پارلیمان چرته دی زمونږ معیشت چرته دی زمونږ فارن پالیسی چرته ده نو دا ټول سیزونه دغه سیو شو ضرورت ټول نه اهم ضرورت دا دی چې په دې ملک کې اویرنس او سیاسي شعور راشي او خلک په دې ټول گیم او په دې لوبه باندې پوه شي نو دا اغې نه پس به زما په خیال دا ملک اله په مخ کې باندې ځي مننه حماد صاحب دویمه پښتنه مې د حماد حسن صاحب نه دادا چې په خیبر پښتونخوا کې اوس چې کوم بلدیتی انتخاباتو شو نو د هغې چې سورم نتایج دی هغه زمونږ د قوم ته مخامخ دي په هغې باندې تاسو لږ خپله تجزیه ورکوئ ځکه چې د تیرو اتو کالونه زمونږ په صوبه کې په خیبر پښتونخوا کې د پاکستان تحریک انصاف حکومت دی او زمونږ د خلکو لا اوټونه ورکړي دي یا په بله طریقه باندې شوي دي په هغې باندې لږ خپله تجزیه ورکوئ چې دوی دا خپل ووټ بینک یا دا خپل سیټونه ولی بایلو او دا خپل مقام اولی ونه ساتلی شو حماد ډیر ښه سوال لستاسو دا غي وجوهات دي یو ضروری نه ده چې یو سیاسي جماعت تیار ځل الیکشن ګټي بلکې دا 2018 چې کوم الیکشن دی ګټل په دې ملک کې آر ٹی ایس سسټم باندې دا غي خلاف هم مسلسل لیکلی دي او وذ پروف اینڈ ایویډنس ما لیکلی دي خپل دغه باره کې ما پوره دلیلونه عمر کړی دي تاسو کتلی دي خو ضروری دام نه ده چې یو جماعت دی ټول عمر مقبولی لکه پیپلز پارٹی په 1970 کې په مغربي پاکستان کې مقبول ترین جماعت او غالبا 150 پوری سیټونه ګټلی وو پنجاب پوره سویپ کړی وو سندھ هم سویپ کړی وو او نور صوبو کې هم سلګ ډیر هغه سیټونه اغستې خو د پیپلز پارٹی هغه پاپولاریټی وروسته پاتې نه شوه نن که پی ٹی آئی په دې صوبه کې بلدیاتی الیکشن بایل نو دا سو دوره عجیبه خبره نه ده دا کیږي دا ډاون فال سیاسي جماعتونو سره راځي خود موجوده کم ریزلټ چراغه نو دا ریزلټ بالکل د توقع مطابق دا ایکسپیکټډ ریزلټ او چې دا به مخه تراتو ځکه چې د یو عام سړی اول مسله د هغه اقتصادیات سره تړلې ده چې غوړی څه نرخ دی چینی څه نرخ ده اوړه څه نرخ دی هغه اول د هغه ذهن د بازار نه جوړیږي چې کله هغه بازار ته ځي او کله هغه سودا کوي کله هغه دکان ته دننه کیږي نو چې کله دغه صورتحال او د هغې ریئکشن چې کوم دی نو په موجوده الیکشن کې مونږ وکتو خو بیا هم د پی ټی آی ووټ هغه هم رنه دی پرېوتی ووټ بیا هم دی کافي اغستی دی خو بهرحال د هغې کوم مخالف جماعتونه چې خصوصا جمعیت العلماء اسلام هغې مینج کړي خپل الیکشن ډیر خو نو ځکه د هغې سیټونه مخې ته رال خو دا یو انډیکیشن دی چې کچاري جنرل الیکشن کیږي د پی ټی آی بس صورت عالی او خصوصا په پنجاب کې چې هغه ډیر لوی صوبه هم ده او هغې اکثریتي صوبه هم ده نو دا د هغې لپاره یو ډیر لوی انډیکیشن دی مننه حماد بھائی یو بل پښتنه ده د موجوده حکومت د عمران خان خارجه پالیسۍ باره کې ستاسو څه تجزیه ده چې د دې خارجه پالیسۍ خطر په روانه ده او کنه دی چې کنه بیکورډ روان دي خارجه پالیسۍ باندې خو زما په خیال چې مونږ تیر درې سالور کال کې کم صورت حال سره مخ شو نو زما په خیال هغه خو اډو اوس د بحث قابل نه ده زمونږ کور ایشو چې کوم واز مونږ د ټولو نه لوی ایشو چې کوم واز چې از مونږ د وطن لپاره یو ډیر لوی خبره وغه د کشمیر مسله وا نو د کشمیر مسله نن چرته ده د کشمیر د پاره دا خلک هم د دلته نه ته د کشمیریانو ملګرتیا هم کوله کشمیریان په خپل باندې هم د هندوستاني فوج خلاف جنگي دو د دنیا سونو زورګونو مړی غي مخې ته یې خو دي دا غي جبر مخالفت کړو خنن کشمیر یک کی आवाज نه دی پروت نو زمونږ د خارجه پالیسۍ چې کم کم هغه بیک بون چې کم لون کم اهم ترین نقطه وا نو هغه خو مونږ باندې لیدا پاغه باندې خوړو خبره نکېږي دویمه خبره دا ده چې مونږ په عالمی مارکیټ کې ځان له نوی ملګری تلاش کړې شو
امریکا سره زمونږ تعلقات داسي دي چاینا چې غي د ترال او تقریبا 50 ارب ډالر سی پیک انویسمنت غي یو کا گیم چینجر او د سی پیک نن څه صورت یا د سی پیک چر د سو کی ویني سی پیک په خپل ځای باندې ولاړ دي چاینا موږ ناراضه کو هندستان سره زمونږ صورت حال د لومبای رزه نه دغه سي دي سعودی عرب د زمونږ د وزیر اعظم جهاز چې کوم دین د ملایشیا نه دغه غا ډایریکشن چینج کا واپس راولېګو نو زمنګ خو زما په خیال افغانستان خو یو زخم دی مسلسل چې وینت نه بیږي دا افغانستان باندې زمنګ نو زمنګ بلکې هغه ځای کې زمنګ اثر رسوخ هم کافی دا پورې کم شورس تر راځه نو زما په خیال خارجه پالیسای منګه د خپل تاریخ د بدترین دور نه په دې حواله باندې تیری کو مننه حماد بھائی بل پختنه زما د افغانستان په حواله باندې دا چونکې افغانستان او پاکستان د دې کلچر هم تقریبا ډیر یو دی او زمونږ پڑوسی ملک هم دی چې کله په افغانستان کې امن وي نو اٹومیټیکلی په پاکستان کې هم امن دی افغانستان باندې اوس حکومت دی د طالبانو نو طالبانو حکومت چې کله راغې نو دې سره پاکستان په تعلقاتو باندې څه اثر انداز شو مطلب تعلقات د دې خوشو او کنه بګړاو شو مونږ خو طالبان او حکومت التک راتل صرف د پاکستان مسله نه ده بلکې هغه کې ټولو نه اهم نقطه دا ده چې طالبان خپل ریکګنیشن په عالمی سطح باندې څنګه کوي آیا هغه ځان له نوی فرندز او نوی دوستان تلاش کړی شو اول خود هغه نه دا سوال پکار دی ځکه چې د هغه پریویس ریکارد چې کوم د طالبان رژیم نو هغه بارا کې خود دنیا تحفظات مو بیا بلا واقعات هم شوې دي 9/11 نه پس هم شوې دي اول خبره دا ده چې افغانستان په خپل خوب باندې ودریږي چې هغه په عالمی سطح باندې په ټوله دنیا کې ځان له ملګری تلاش کی ځان له سفارتکاری وو کی ځان له تعلقات خو کی ځکه چې افغانستان سره یو طرف ته د جنگ سره مخ دی نو بل طرف ته دغه اقتصادي مسایل هم دي بدترین غربت په افغانستان کې اول خو په طالبانو باندې دا ذمواري جوړیږي چې هغه افغانستان امن طرف ته سنګوزي اقتصادي بهترۍ طرف ته سنګوزي پاتې شو پاکستان د پاکستان د انفلوئنس یا د دې د اثراتو نه افغانستان الله فائدہ نه چې کله پاکستان په خپل په مستحکم پوزیشن کې نو فعلا خو زمونږ خپل پوزیشن هم لکه څنګه تاسو په خارجه پالیسای والی سره تاسو کوما تاسو خبره وکړه نو فعلا خو زمونږ خپل پوزیشن نو ایز ا هول چې کله مونږ خېتی ته ګورو نو التکه د بد مرغه د بد قسمتای نه چې سوره مسلم کنټریز دي خصوصا پاکستان افغانستان غي دوړ مسایل او کشالو سره مخ دي او په دغه سلسله کې فل الله د سبا پته نه لګي صورتحال ډیر مطمئن نه دي مننه حماد صاحب بل پښتنه مې دا تاسو نه چې کوم موجوده سیاسي حالات دي په پاکستان کې ډېر انتهایی زیات سنگین حالات دي نو په دې باندې تاسو لږ خپل تجزیه ورکړئ چې 2022 کې به ان هاوس چینج راځي او کنه 2022 ته الیکشن سال مونږ چې کنه وګڼو ان هاوس چینج کفر اس کوم شي نو سو ان هاوس چینج عمدغه چې کومه اسمبلی موجود ده نو عمدغه اسمبلی نه به ان هاوس چینج راشي نو اول خو اپوزیشن د دې مجرم نه چې هغه خود دی الیکشن ته خو هغه ریګډ الیکشن وی او د ار ټی ایس الیکشن ورته وی نو کچره په دې اسمبلی کې د چینج راولي نو دا خو د دې خو خاص فائدې نشته خو به هر حال کچره اپوزیشن په خپل خبره باندې سټینډ کی او هغه په دې حواله باندې تحریک هم اوچت کی هغه عوام هم موټیویټ کی او دی وخت کې زمونږ مسله صرف سیاسي نه ده بلکې دی وخت کې غیر روایتي سیاسي جنگ شروع دی او هغه جنگ دی د دوو بیانیو یو بیانیه هغه د 1947 زمونږ په سر باندې مسلط ده او هغه دغه سره روانه ده په هغه کې زمونږ وزیر اعظم وجلی شوم دی او پانسی شوم دی جلا وطن شوم دی سیول قیادتونو سره چې کومه عملی شوی دی او ډیکټټوریل رژیم چې سورو سورو وګدو دغه خدای غین چاته پوس نه دی کړی شوی نو یو خود دوو بیانیو جنگ دی چې یو د جمهوریت د سربلندای او د آئین او قانون د سربلندای بیانیې ده او بل بیانیې هغه د چکه روایتي بیانیې را روانه ده دی وخت کې دا دوه بیانیې یو بل سره ټکراویږي زما په خیال د دې ارس حل چې کوم دی هغه په جمهوریت کې دی چې سو پوری په دې ملک مستحکم جمهوریت نه راغلند ان هاوس چینج اس فائدې نشته زما خپل خیال زما چې خپل کم سوچ دی نظام چې عمران خان له وخت ورکول پکار دی خپل 15 کال پوره کی اسمبلی ماتول هم نه دی پکار او ان هاوس چینج هم نه دی پکار مننه
حماد بھائی بل پختنہ زما د پاکستان مسلم لیگ نن حوالے سره دا چونکہ پاکستان مسلم لیگ نن دو پاکستان یو غټه او یو طاقتور پارٹی دا او سابقہ وزیر اعظم میا محمد نواز شریف چې اغا جلا وطن دے انگلینڈ کے دے نو دا اغا دا پاکستان پا واپسائی باندے با پاکستان مسلم لیگ تا صدوام ملاوشی او کنا او دا اغا واپسی یقینی دا او کنا دا نواز شریف بارک دا خبر دا چی دا پاکستان پا تاریخ کے غلومبے لیڈر دے کم از کم چی یو خو اغا دا جمہوری بیانیے او دا این قانون دا سربلندائی دا بیانیے ډیر بولډلی او ډیر کانفیډنٹلی هغه ډیر څه فیس کړل خو هغه په دغه بیانیې هغه اوچته کړه او هغې بیانې ته ډیر زیاته پاپولریټي او مقبولیت هم میلاو شوی دی. بله خبره دا ده چې هغه د پنجاب لومبی لیډر دی په تاریخ کې چې هغه سره پنجاب ډیر کلک ولاړ دی او چونکه د دې ملک سیاسي فیصله چې کوم ده نو هغه عموماً د پنجاب نه کیږي ځکه چې پنجاب ډیر اکثریت کې دی نو د پنجاب د هغه مقبولیت بلا شوبه چې ډیر زیات دی هغه ته د سیاسي منظرنامې نه تا هغه لرې کول نه شي. ډیر کوششونه وشو چې نواز شریف میډیا باندې بین شو په نیب کیسونه هاي سپریم کورټ او د ثاقب نثار دغه پکې راغې کنټینر پکې راغې بلا معاملې خو چونکې نواز شریف یو سیاسي حقیقت دی په خپل ځای باندې موجود دی. دویمه خبره دا ده چې کچر نواز شریف په خپل بیانیې نه په شا باندې لاړو د نواز شریف مقبولیت به دغسې پاتې نه شي. هغه سره ضروري نه ده چې هغه سره ټول هغه خلک دي چې په مسلم لیگ کې دی بلکې د غیر مسلم لیگي خلک هم د هغه حمایت کوي بلکې فرینکلی سپیکنګ چې زه خو نه مسلم لیگي یم او نه دغه یم یو رایټر یم یو صحافي یم خو ما په خپله باندې د جمهوري بیانیې حمایت کې مسلسل لیکل کړي دي خو کچر دی د خپلې دغه نه په واپس په شا باندې لاړ شي نو د ده مقبولیت به داسې پاتې نه شي لکه اوس چې څنګه دی. پاکستان ته د اغه راتک تاسو څنګه غنی مطلب خو د چراشی او کنا را دي نشي پاکستان ته بالکل غل راتل پکار دی اغه د دې ملک درې ځله وزیر اعظم پاتې شوی دی او د دې ملک مقبول ترین سیاسي لیډر دی نشم ویلې چې اغه چونکی دغه د بیمارۍ مسایل او دغه په وجه باندې غال تکي تلو خو سو انډر د ټیبل هم سما ملاتی ضروری نه ده چې هغه سی یارس چې څنګه مونږ ته ښکاری اوس زنشم ویلې چې د نواز شریف وجه څه ده چې هغه د ملک ته نه راځي حالانکه هغه راتلل پکار دي او هغه خپل تحریک په مخ کې باندې بوتلل پکار دي او هغه پکار دی چې سیاسي موټیویشن وکړي هغه واپس راشي. حماد صاحب پاکستان کې چې کوم سیاسي قوتونه دي نو هغه کې چې کوم د اپوزیشن بیا جماعتونه دي یو د پی ډی ایم په شکل کې دی دویم بیا ورسره د پاکستان پیپلز پارټي او این پی او نورم جماعتونه دي. پی ډی ایم په 23 مارچ باندې چې کوم د لانګ مارچ اعلان کړی دی او دوی وایي چې پای کې به نواز شریف هم راځي او خبره دی لیډینګ کوي خو مین وایل په دې په منځ و منځ کې د پاکستان پیپلز پارټۍ چې کوم چیرمین دی بلال بټو زرداری هغه اعلان وکړو د لانګ مارچ د کراچۍ نه اسلام آباد پورې خو هغه په 27 فروری باندې وکړو نو سو دو لانګ مارچ یو په 27 باندې دی یو په 23 باندې دی نو آیا یو لانګ مارچ وشي نو د دې دویم بیا ضرورت شته او کنه او دا لومبنې لانګ مارچ چې کل وشي نو موجوده پی ټی آی ګورمنټ ته بس ټاپ ټایم ورکي او کنه زه دې ته په بل پوینټ آف ویو باندې ګورم زما نقطۂ نظر لګوندې بدل دی کچری پیپلز پارٹی لانګ مارچ کوي نو دا د سند لانګ مارچ دی کچر نواز شریف دی یا پی ڈی ایم لانگ مارچ کئی نو دا دو پنجاب او د خیبر پختونخوا لانگ مارچ دی ولی زکا چی پسین کے پیپلز پارٹی مقبول ترین جماعت دی او دا قصی او لانگ مارچ خدای بخلی بے نظیر بٹوم کڑو اگر روانشی ہو دا سین نت چکل اگر وطن ہو دیر زیاد ہیوج دغو کراؤڈ ہو او اگر روان ہو خو چکل اگر پنجاب تا داخل شون دا غی کراؤڈ اگر زور وقت سر سر کمیدل شروع شو او بیا پا لالا موسا کی اگر دا ٹرین نکوز شو پا جیب کی اسلام باد ترالا نو ما سر دا زما بہارال پا دی باندے دغشتے تا ستحفظات شتے
چې کچری پیپلز پارٹی د سن لانګ مارچ شروع کی نو اسنه چې په پنجاب کې دا غی لانګ مارچ کمزور شي البته په 27 مارچ کم د پی ڈی ایم د جماعتونو لانګ مارچ دی نو هغه د اسلام آباد نه هغه طرف ته پنجاب دی او دې طرف ته نه کے پی کے دی نو په کے پی کے کې خود نواز شریف په سب بیلټس کې خصوصا هزاره بیلټس کې مقبولیت شته خود مولانا فضل الرحمن چونکہ ریسنٹلی الیکشن هم ګټلې دی پاپولریټی هم ډېره ده بل دا هغه مدارس او کراؤڈ هم ورسره شته او ډېر موټیویټډ او ډېر کمیټډ ورکر دی د هغو نو که چېرې د کے پی نه دی راځي او د پنجاب نه نواز شریف اشاره ورکړي د لانګ مارچ نو زما په خیاله به طاقتور لانګ مارچ خو بهرحال دا یو ښه خبره نه ده چې پوزیشن منقسم دی دا تقسیم چې کوم دی نو دا د دوی د دواړو طرفونو نقصان کوي مننه حماد صاحب ډېرې ښکلي تجزیې دی وکړې یقینا موږ له به ټایم هم راکړې بیا به هم راځي زموږ سټوډیو ته او په اخري کې د نه یو پښتنه دا کومه چې زموږ د صوابای غویرو پښتنو ته څه پیغام ورکول غواړي صوابای خو ظاهره خبره چې صوابای خو زما یو لیونی عشق دی چې د خپلې صوابای سره کار چرته لاړ شم خو دا د ذهن نه نوزي دا لاندې دا صوابای دا اډه دی کې الکوانی کې مونږ ډېرې ناستې کړې دي تسکین صاحب به و د مانیرای ملګري به و د پنجپیر ملګري به راتلل مونږ نو د صوابای ډېرې خوشقسمتۍ دي یو خو کم بیلډ کې چې دا واقع ده نو هغه ډېره زرخیزه ډېره فرټایل ځمکه ده دویم د دې خلک چې کوم دی نو د هغوی تهذیبي اوټان ډېر ښه دی دی چونکې په ډېر سنټر کې پراتو د صدو صدو نه نو فاتحین هم دلته کې تیرېدل قافلې هم دلته تیرېدل نو دلته کې یو تهذیبي اوچتوالی راغلی او دا حجره چې کومه وه نو دا هم زما چې سوره پورې ریسرچ دی نو دا د دې صوابای نه شروع شوي وه بلکې غنی خان سره یو دغه کې ما ته غنی خان خپله ویلي وو چې دا په یورپ کې چې کوم کلب دی نو دا د هغې نو دا چې کله سکندر اعظم د نن نه دوه نیم زره کاله مخکې دلته راغی او هنډ سره هغه هغه وکړه او بیا هغه جیلم ته پورې شه راجا پورو سره وجنګېد نو چې کله پښتنو کې کوم سټی هغه کړو نو هغه حجره ولیده نو هغه تپوس وکړه چې دا څه دي نو هغوی ورته وي چې دا د دې یو کامن کلب دی دی پکې راغونډېږي غم خا دی پکې هم کوي مجلسونه پکې هم کوي نو هغه د دې نه ډېر امپرس شو هغه چې کله واپس بیا یونان ته هغوی لړل نو یونان خود یورپ ایسه ده اوس نو هغه الته کې هم دغسې کلب جوړ کړو حجرې جوړه کړه او هغه بیا د وخت سره سره د هغه ځای مطابق شوه مطلب دا د هغې ته ښځې هم راتلې کلب ته په هغې کې د هغې ډرنک او دغه چې کوم د هغه معاشري مزاج او هغه پکې هم کېدل نو لږ بدل شو د دې ځای نه خو بنیادي طور د کلب دا تصور چې کوم دا د دې ځای د حجرې نه وړې شو دا حجره لومړی په صوابای کې وه ډېر تعلیم یافته خلک ډېر سیاسي خلک خو زه ترې توقع ساتم چې تاسو به پښتونخوا لیټکوي او لیټکوي به د خپل شعور په زور باندې په جذباتو باندې نه ډېره مننه قدرمنو کتونکو خپل رور حماد یوسفزای لا اجازه ورکړئ د لوی الله په امان.